د ګران نور اسلام سنگر صاحب د منظومه پیرزونه نظم ارواخات دانیال تریر صاحب تړالی. تا د گوهر د کتابونو کور کې شپه کوله، تلا تنکۍ وي تا د ژوند مطالعه کوله. تا د گوهر د کتابونو کور کې شپه کوله، تلا تنکۍ وي تا د ژوند مطالعه کوله. مونږ به د مخ کاسه په لاس غوږ غوږ ستا غزل ته، مونږ به د مخ کاسه په لاس غوږ غوږ ستا غزل ته، ستا د لهجې د شیرینۍ انداز مزه کوله. ماښام به پورې کړه کجل د شپې په مستو سترګو، ماښام به پورې کړه کجل د شپې په مستو سترګو. سپوږمۍ به تا ته د ریسه کې ننداره کوله، چراغ په لاس وې راوتلی د تیارو کلي ته، د تورو شپو سره به تا مقابله کوله. تا ادبزار ته و محصوره خوشبویي بخلې، څانګې د خیال د هره ورځ نوې غونچه کوله. ستوری شوې لاړې ځلنده شوې د ادب په اسمان، تا شاعري د ژوند په لویه فلسفه کوله. ستوری شوې لاړې ځلنده شوې د ادب په اسمان، تا شاعري د ژوند په لویه فلسفه کوله. استعارې درته ولاړې لاس په نام وي مدام، د پند د ناوې په سینګار به دې مصره کوله. د تخیل په پرواز لاړې له مکانه پورې، د نظر زور دې د پلک پار تماشه کوله. د تخیل په پرواز لاړې له مکانه پورې، د نظر زور دې د پلک پار تماشه کوله. د روایاتو نه باغی شو په خپل نقد او نظر، د معیارونو د کمال دې احاطه کوله. د روایاتو نه باغی شو په خپل نقد او نظر، د معیارونو د کمال دې احاطه کوله. چې سلطانی دې کړه قایم په مملکت د نظم، حکمرانی دې په لفظونو عجیبه کوله. ستاسو کاله ته خاپیری د پرستان پس خیدل، د کور رونق ته به مستورو اشاره کوله. د درد او کرب په جنگ اختوي پټ دښمنه سره، په ځوان مردۍ دې مقابله په حوصله کوله. ستاسو کاله ته خاپیری د پرستان پس خیدل، د کور رونق ته به مستورو اشاره کوله. د درد او کرب په جنگ اختوي پټ دښمنه سره، په ځوان مردۍ دې مقابله په حوصله کوله. کور ته بلا د تور شپې په تور څادر کې راغله، د روح په دښته یې په تور شپه حمله کوله. د اوږده جنګ سره مخ وي تا به علاد نه منه، د ژوند قاضي هم پټه سکوټه فیصله کوله. بې حیثه شال خار د اوږده خوبه راویښ شو اخر، چې پرښتو دې په شریکه جنازه کوله. ناست یم سنګر په هغه ځای ځان ته قلم بلوم، ناست یم سنګر په هغه ځای ځان ته قلم بلوم، چرته چې تا او خاموشۍ مراقبه کوله. ستاسو کاله ته خاپیری د پرستان پس خیدل، د کور رونق ته به مستورو اشاره کوله. د درد او کرب په جنگ اختوي پټ دښمن سره، په ځوان مردۍ دې مقابله په حوصله کوله. په ځوان مردۍ دې مقابله